سلام ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس وو د مڼې او پاڼې رسمول وو، چې موږ په تیر درس کې مڼه او پاڼه رسمه کړه. نو راځو خپل نننی لوست ته، چې اتم لوست او پنځلسمه پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، د ونې او پاڼې رسمول دي. ګرانو زده کوونکو، له تاسو څخه دوه پوښتنې شوي دي. تاسو د ونې په رسمولو کې له کوم رنګونو ګټه اخلئ؟ ګرانو زده کوونکو، د ونې په رسمولو کې له کوم رنګونو ګټه اخلئ؟ نو چې کله مې رسمه کړه، نو به ګورئ چې له کوم رنګونو څخه زه ګټه اخلم. او دویمه پوښتنه، تاسو په فکر د کوم پاڼې رسمول اسانه دي؟ ګرانو زده کوونکو، د کوم پاڼې رسمول تاسو ته اسانه دي؟ نو هغې باندې به تاسو خپله پوهیږئ چې کوم پاڼې رسمول تاسو ته اسانه ده. نن به زه تاسو ته ونه او پاڼه رسم کوم، او تاسې هم په ځیر سره وګورئ او زده یې کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو، لومړی به د ونې رسم وباسو. او وروسته هم یه ګرانو زده کوونکو، اوس هم د پاڼې رسم. او د هم د پاڼې د ماینس خطونه. نو اوس ګورو چې کوم رنګونه په کې کار شوي دي. ګرانو زده کوونکو، زمونږ نه یوه پوښتنه شوې وه چې زمونږ ونه کوم رنګ لري. نو دلته ګورو چې کوم رنګ لري، شین رنگ. او په دې طرف کې زیر رنگ لیدل کیږي. لږ هم د پسته یي رنگ نه کار اخلو. او بل رنگ مو قهوه یي رنگ ده. نو اوس راځو ګورو چې پاڼه کوم رنګ لري. پاڼه زیړ او نارنجي کار شوی. وښی دا د زیړ. او بل رنګ نارنجي. نو دا هم وو د ونې او پاڼې رسم. ګران نازولو زده کوونکو، هیله ده چې د نننۍ رسم نه مو کوم څه زده کړي وي. ګرانو زده کوونکو، ستاسو د کورنۍ دنده دا ده چې یوه ونه او یوه پاڼه رسمه کړئ او بیا یې هم رنګه کړئ. او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راواستوئ چې زه یې هم ووینم څنګه مو رسمه کړې ده. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، ترڅو کولی شئ زموږ درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای پامان.